السلام علیکم پیارے ویورز داؤ گوری جی نن دغ ویڑ کی تا محمد شہیر نوم دلا محمد شہیر تا چے دا بل مقابل مشتا پلازیش استیج جی واہ پلازیش دا استیج جی بای دتا ایس نن یغو خطا پتہ کا لٹری شے انی دا لٹری وے دے 10 والا پدغه شدتا دا ایم پی 3 او خطلا داینه داغه دای بای ټیکټ تا دای بای ټیکټ تا ایم پی 3 داینه دای ټیکټ شو بای او اګه نه بادا ایس به میژ دتا ایم پی 3 ور کی دا او درا انی ایس دا ایم پی 3 شا ایس محمد شاهیرا تو ته چې دا ایم پی 3 ملاو شلا ایس ته سمرا خوشه شه خوشه ها او د سری بی د وکړه چې دا تو ته وتا ا شا وخت نه لګیا وې مانه ته دا خوې شو چې دا ایم پی 3 چې مو ته وځي ها زکه چې 1200 روپیه ایم پی 3 ماشاءالله ته مين ځکړه او استه شو خوښې یا ها ما ډېر ډېر دوم براکشه چې بس ته دا یو وته لا اوکی جی اسلام علیکم